السلام علیکم ورحمت الله ګرانو دوستانو، یو ځل بیا ښه راغلاست زموږ چینل ته. امید لرم چې روغ جوړ به یاست. راځئ دوستانو یو بله ویډیو مې ته جوړه کړې ده او ډیره مهمه ده زما په فکر. کله چې ستاسې په اکاونټ کې چا تغییرات راوستي وي، یعنی ایمیل کې تغییر راوستی وي، پاسورډ کې تغییر راوستی وي، چینجز راغلی وي، یعنی نوم ته تغییر ورکړی ستاسې د اکاونټ، څرنګه کولی شئ چې بیرته خپل اکاونټ عادي حالت ته راوړئ او خپل اکاونټ بیرته ترلاسه کړئ، یعنی د غلا نه بچ شئ، د هیکینګ نه بچ شئ. دوستانو راځئ ورځو زه تاسو ته عملا ښیم چې څنګه کولی شو خپل اکاونټ بیرته لاسته راوړو. ورځو جیمیل باندې کلیک کوو. جیمیل کې موږ ته داسې ایمیل دلته راغلی چې ستاسې اکاونټ په کامیابۍ سره ریکوري شوی، په داسې حال کې چې موږ په هغې کې هیڅ تغییرات نه دي راوړي، بیا هم دلته موږ ته لیکل شوي چې دا تغییرات پکې راوړل شوي دي ډېر زیات، موږ ترې نه یو خبر. نو دوستانو راځئ چې ووینو دا تغییرات چا راوستي، څنګه یې راوستي او څنګه کولی شو بیرته دا تغییرات له منځه یوسو، خپل اکاونټ بیرته ترلاسه کړو. ورځو دوستانو خپل اکاونټ ریکوري کوو. ریکوري دپاره کله چې موږ په همغه آسماني رنګ خط باندې کلیک وکړو، باید دلته ویریفای کړو، یعنې تایید شي. هغه پاسورډ چې تاسو خپل اکاونټ ته ورکړی هغه پاسورډ دې ساحه کې ورکړئ. دا پاسورډ هم چې ورکړئ د هغې نه وروسته نیکسټ کلیک کړئ. بیرته تاسې همغې مرحلې ته ځئ، خو دا د تایید لپاره باید تاسو دلته خپل پاسورډ ورکړئ، یعنې داخل کړئ. هغې نه وروسته نیکسټ کلیک کړئ. تاسو ته بیا هم همغه میسج یې وښوده چې ستاسو اکاونټ کې تغییرات راغلي. راځئ دغه بره ایمیل کلیک کوو، ګورو چې زموږ په اکاونټ کې کوم تغییرات راغلي دي. دغه ګوګل 5 چې لیکلي، یعنې 5 ایمیله موږ ته د ګوګل نه راغلي. اولنی ایمیل دا دی، وایي ستاسو اکاونټ پاسورډ چې کوم دی دغه چینج شوی دی. چې خپل اکاونټ ریکوري کې او دا تغییرات تاسې نه یې راوړي، نو په دې ریکوري باندې کلیک وکړئ. نو راځو په دې آسماني رنګ خط لاندې ریکوري یور اکاونټ باندې کلیک کوو. د کلیک نه وروسته یو بل پړاو شروع کیږي، که څه هم لږ پیچلی ښکاري ولې دومره سخت نه دی. دغه ستاسې ایمیل دی. د ایمیل د کلیک نه وروسته نیکسټ نه وروسته تاسو ته وایي چې پاسورډ ورکړئ د خپل اکاونټ. بیا به د خپل اکاونټ پاسورډ ورته ورکړئ، لکه مخکې چې څنګه ورکړه هماغه پاسورډ به دلته بیا ورکړئ. بیا به د نیکسټ بټن کلیک کړئ. د نیکسټ سره وروسته تاسو ته بله مرحله کولاویږي او په دغې سره تاسو یو بل پړاو ته ځئ. دلته تاسو ته یوه بله صفحه کولاو شوه، وایي که غواړئ تغییر ورکړئ خپل پاسورډ، چینج پاسورډ ووایي، که نه کنټینیو. په دغه سوړ پاسورډ باندې به تاسو خپل اکاونټ بیرته لاسته راوړئ. دغه دی ماته ایمیل راغلی، وایي ستاسو په اکاونټ کې ګورئ، دا وګورئ ایمیل راغلی، وایي ستاسې اکاونټ په منظمه توګه او په کامیابۍ سره پاسورډ یې تغییر وکړه او نور معلومات هم دا دی ماته رالیږلي دي. نو هغه چې ما خپل اکاونټ بیرته ریکوري کړ او لاس ته مې راوړه، اوس کولی شو بیرته خپل اکاونټ ته لاړ شو. نوم، پاسورډ، هر تغییر چې پکې بل چا راوستی هغه ټول له منځه لاړه او بیرته ما خپل اکاونټ په عادي حالت لاسته راوړ. دوستانو یو نقطې ته مو فکر وي چې هر کله خپل اکاونټ له پاسورډ جوړوئ باید پاسورډ قوي وي، یعنی یوازې نمبر نه بلکې د تورو ترڅنګ یو کاملا یو قوي پاسورډ جوړ کړئ تر څو ستاسې اکاونټ ته خلک ونشي کړی په اسانۍ داخل شي. په آخر کې دوستانو که څوک سوال، پوښتنه، غوښتنه لري کولی شي چې په لاندې کمنټ باکس کې ماته یې پرېږدي تر څو د هغې ځواب او هغې دپاره د حل لاره زه وګورم. مننه دوستانو، زما چینل ته سبسکرایب کړئ، لایک کمنټ هم هیر نه شي. مننه.